هغه کسان چې په موټو موټو یې ځان ختم کړی. سلام دوستانو، زموږ ویډیوګانې په چاټ کولو نه بلکې تاسو ته د جنسي اړخه پوره پوره معلومات درکول دي چې ښځو خاوند تر خپل مېن د مینو لټوي نمون سره اوسئ. دوستانو، نن به درته په دې ویډیو کې دارنګ یو رفاق امدان اوسه چې تاسو استعمال کړئ د سره به ستاسو په لکړ کې کلکوالی راشي. کلکوالی سره سره به ستاسو هغه د شوي طاقت هم راوپس شي کوم چې تاسو له لاس نه د کار اغوستو د وجې ټول ځای کړی وي. خو د دې نه مخکې چې نسخه درته خوند کړو، تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ په خپل کې ورسره درته د نشان وخی چې زمونږ هم دا غارنګ نه ویناس کې ټول نه ول تاسو ته ضرور شي. دوستانو، نه نه نو خپل ډیره طاقت ور نو سره دا نو خو تاسو استعمال کړئ نو بیا تاسو خپل طاقت وګورئ. دوستانو، ډیر ټیم زای او موږ راځو په نو خې طرف ته چې په نو خې به موږ څه استعمال او دا به جوړو څنګه. دوستانو، په نو خې طرف ته د ټول نه اول ضرورت دی د بادام 50 ګرامه په تاسو والی بادام، په دویم نمبر باندې په تاسو والی دوستانو کشمش نشنه میوه 100 ګرامه، په دریم نمبر باندې به تاسو راوالی دوستانو پی نیم کیلو، په څلورم نمبر باندې به تاسو راوالی دوستانو کورنی غوړی حسب ضرورت. تاسو به داسې کار وکړئ چې بادام به سپین کړئ او بادام او کشمش به تاسو په کورنو غوړو کې سره کړئ. کله چې دا دواړه په دې کې سره شي، تاسو به پی راوالی نیم کیلو په اور باندې به کېږي او تاسو به بادام او کشمش وټکوئ او په هغه کې به واچوئ او پی به مکمل پاخه کړئ او دا نسخه به تاسو سهار په نهار باندې استعمال کړئ.